سکنی ماخام کې نن هر میشت د ورکم د خوخې په پار راټول شوی او د دایمي اوربند غوښتنه کوي. دا ننګرهار ولسونه په داسې حال کې راوتل چې تل تیر ویونه راځي د وسوال طالبان نلوري ورکم پایل دی او دوی هر کله کوي دوی ټول غوړ غوړي چې سولې وکړي او سولې ته غاړه کېږي تر څو وش کولای په هیواد کې آرام ژوند وکړي. دا ننګرهار والی شاه محمود میاخیل وستوالو وغوښتل چې نور جنگ ته بس و یو د نور افغانانو په څیر آرام ژوند وکړي. په هر ملحوظ چې جنگ وی جنگ ناول شي جنگ یو ناول پدیده ده. دا هر یو چې تاسو ته تاثیر استه هر څوک د دې جنگ قربانی ده. د څه قربانی وی چې هغه کونه ونه لري یتیمان ونه لري او هغه د فقر او د مصیبت سره ګریوان دي. په ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي عبدالروف شپون وایي افغان ولس د سولې په خبرو کې د وسلوالو طالبانو لپاره هیڅ راز شرط نه لري. خو د امنیتي ځواکونو په سره جوړجاړی ورته هیڅ وخت د منلو نه دی. نوموړي وویل که وسلوال طالبان سوله وکړي له افغان ولسمشر به وغواړي چې په دوو کلونو کې دننه د بیا ځل لپاره انتخاباتو ته زمینه برابره کړي. ځکه اکثره جنگ زه پولیس ولسوالۍ ته لاړم. خلک نور د جنگ نه ستړي دي او نور جنگ نه غواړي. نور مې موجنه د امنیتی ځواکونو په سر کې صلح راځي اول خوځو او د افغانستان ولسونه په دې ته هیڅ قانون دي دا بیا صلح نه ده. د افغانستان تبعید ده. یو شمیر خزینه چې د نارینه او ترڅنګ د ورکم د هر کلی په پار واړه راوتلي وایي کله دوی په ورته کېږي نو د وسلوالو تر مورچلو به ورشي او د خپل پلو زولې به ورته وغړوي تر څو سوله وکړي. مخالفین ورونه دا هله غوښتنه ده چې راشي اوربند کې او دا اوربند چې کړي دا دایمي اوربند کې مونږ باغوي ته ترڅنګرونو ورشي خپل زولې به ورته وغړو ځکه مونږ نور له جنگونو نه ستړي یو مونږ غواړو په آرام فضا کې ژوند وکړو. افغانان ټول د سولې تګي دي او کچیر دي طالبان رونه سوله او مذاکرات ته مونږ سره نه کینی مونږ خزینه به ورشو خپل زولې به ورته وغړو چې خیر د نور راشي تاسو هم دیوی کلمې خلګې مونږ هم دیوی کلمې خلګ یو راشه کینې یو رور بل رور نه وزنی دی بل چا په لم سن مونږ سره ما جنگيږي راشه مونږ سره کینې خبرې اتر وک چې مونږ تاسو ترمنس کوم مشکل د پاغي مشکل به وغږیږو. ځوانان وای په جنگ کې دواړو غاړو ته د کورنۍ غړي وجل کیږي په خبره نور د جنگ دوام ورته د منلو نه دی. د ټولو لورو خېلو ډلو څخه مو هله ورزو دا د ولس په توګه باندې چې دغه تاریخوالي ته نور د پای ټکی کیږي. ننګرهار میشت په داسې حال کې د تاوتریخوالي د کمولو د خوښۍ په پار راټولیږي چې ټاکل شوی راتلونکي شنبه د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې هوکړه لیک لاسلیک شي. ودان مینوال، انعکاس راډیو تلویزیون، جلال آباد.